مینوالو وقاص بونيري زما خره زما سره دا وخت کولار دی راغله دی چکر لا نو زه ګورم زکه چې د لا سټوډنټ دی چې دې سوي د دبي د دې چکر دی ولګاو دې څه دی وکړ نو څه به وایي څه دې محسوس کړو بس دلته کې د دې ځای خلک ټول لویل لري خپل ملک سره او خپل ملک په طریقې باندې لیدل غواړي نو ځکه دا نور چې کله مونږ ما دویم چکر شو زه په باره کې راغلی وم او اوس راغلم په 2023 کې نو ما ډېر فرق ولیدو په دې کې نو خلک ترقي ولا ورکوي نور هم لکه غلاګانې په کې نشته د دې چې کوم بادشاهان دي هغه ټول کرپټ نه دي خپل ملک سره لویل دي زمونږ چې کوم دي هغه ځان دغه کوي او ملک له څوک پوره ترقي نه ورکوي ملک خرابوي زمونږ هغې لم په کار ده چې خپل ملک داسې ګورنه وکړي لږ د خپل په جیب باندې لاس کړي او په ملک کې دا پیسې ولګوي نو مختصر به زمونږ د ملک خلکو ته سم میسج ورکړي بس زه خو به د خپل ملک خلکو ته دغه یم چې بس ووټ هغې کس له ورکوي وایي چې کوم لویه لي د ملک سره چې دا ملک ته له دغه شان جوړ کړي څنګه چې دا دی چې ملک له فایده ورکړي وقاص ډېره ښایسته خبره وکړه چې ووټ هغې کس له ورکوي کوم چې د خپل ملک تاسو ګوره چې دی زمونږ د ملک خدمت وکړي وزه یو خبره کوم هغه دا چې موږ له نظام په کار دی ښه نظام په کار دی که ووټ هر چا ته ورکو خو چې کله نظام ښیي سزا او جزای او کله څوک غلط کار کوي هغه ته سزا ورکوي کله چې یو سړی کرپشن وکړي هغه منسټر دی کار سی هغه ته بلدي نظام ته ور لړکوي بیا به ملک ښه کېږي مخ په وړاندې به ځي بیا به هم زه دا ویم چې ناامیدي به نه کوو انشاءالله خدای پاک به څوک داسې را پیدا کوي چې به زمونږ د ملک واګې په لاس والي او موږ به مخ په وړاندې ځو یو ځل به ترکیب کړو ډېره مننه د الله پاک